شي که تختۍ جوړه د واړه کائنات شي کشي واړه ونې بوټي قلمونه احاطه د ربا کله د صفات شي ته احد یې لم یلد ولم یولد یې هیڅوک نشته چې همسره ستا د ذات شي د ملکن ادبي او کلتوري جرګې د سوري لاندې په نننۍ درنه سپرلي مشارکې راغلو درنو میلمنو ته او د دې کلي زمونږه د سپېڅلو مشرانو کشرانو ټولو ته هرکلی ویم ډېره د خوشحالۍ موقع ده یقینا ملکن ادبي او کلتوري جرګه څنګه چې د هغې د نوم نه موږ ته ثابته ده چې د هغې تعلق د ادب سره او زمونږه د پښتون کلتور سره دی دا قسمه پروګرامونه مونږ کوو په دې معاشره کې چېرته چې د مشکلاتو ژوند دی چېرته چې د عوام د مختلفو مسایلو ښکار دي دا قسمه وړې وړې سرګرمۍ چې دي یقینا دا د دې قام دپاره د دې ولس دپاره د څو وخت لمحو دپاره د خوشحالۍ سبب ګرځېدی شي د دې درنې مشاعرې صدارت په زمونږه د ملکن ادبي او کلتوري جرګې صدر سید امیر قاسم هاشمي صاحب کوي هغې ته خواست دی چې خپل صدارت کرسۍ سنبال کړي د هغې سره سره زمونږه د ملکن ادبي او کلتوري جرګې د مجلس عامل چیرمن مکرم خان سبا صاحب ته هم خواست کوم چې هغې د صدر صاحب په خوا کې کینی د بدن غوښې خوري زما په وینو پای زما د بدن غوښې خوري زما په وینو پای لیوان رانه چاپیر دي د وختونو په جامو کې زما د بدن غوښې خوري زما په وینو پای لیوان رانه چاپیر دي د وختونو په جامو کې او جامونه د لیمو دی بیا د سره ځنې اوړي شاکر صاحب جامونه د لیمو دی بیا د سره ځنې اوړي لمبې دي د رانغښتې د اورونو په جامو کې ستا مینه دروغجنه ستا خبرې دروغجنې ستا مینه دروغجنه ستا خبرې دروغجنې ستا هر بې لوزي شي د لوزونو په جامو کې ستا مینه دروغجنه ستا خبرې دروغجنې ستا هر بې لوزي شي د لوزونو په جامو کې او جانانه ستا راتلو که سپرلي په سیمه راغله جانانه ستا راتلو که سپرلي په سیمه راغله رنګین مازدیګری شو د رنګونو په جامو کې راګوري خو یریږمه خوبونه رانه تروړي راګوري خو یریږمه خوبونه رانه تروړي د سترګې خماري دی د خوبونو په جامو کې راګوري خو ویریږمه خوبونه رانه تروړي د سترګې خماري دی د خوبونو په جامو کې او نیکنام صاحب شعر دی چې نختر نختر فکرونه او انګی مو د سوچونو نختر نختر فکرونه او انګی مې د سوچونو فطرت مې په ګډا دی د شنو غرونو په جامو کې نختر نختر فکرونه نختر نختر فکرونه او انګی مې د سوچونو فطرت مو په ګډا دی د شنو غرونو په جامو کې او خدای زده چې مونږ د مینې په جامو کې نه ځایږو خدای زده چې مونږ د مینې په جامو کې نه ځایږو دا خلک کوي ژوند د نفرتونو په جامو کې خدای زده چې مونږ د مینې په جامو کې نه ځایږو دا خلک کوي ژوند د نفرتونو په جامو کې او مختار زده چې ته یو حجازي نشې په خپل زړه کې ځایولی ته یو حجازي نشې په خپل زړه کې ځایولی نړۍ مو راضیه کړې ده د زړونو په جامو کې تیاره به دې سا ډوبه کې رڼا ته چرته راشه ګلاب دی او غنټول دی دې ښکلا ته چرته راشه تاریخ یو دیرشم دی ای اشنا د اتوار ورځ ده او بلنه درکوم روښا ته چرته راشه د غزل یو څو شعر دي چې رڼا د علم چې خوره شي داسې کار په کار دی رڼا د علم چې خوره شي داسې کار په کار دی او تعلیم هنر مونږ له پکار دی سروزګار په کار دی د اتفاق کاروان چې جوړ کی موهر لاس کې واخلي د اتفاق کاروان چې جوړ کی موهر لاس کې واخلي داسې صحیح مشر په کار دیانتدار په کار دی لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه غر کې نختر کرم چینو لمې چینار په کار دی لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه غر کې نختر کرم چینو لمې چینار په کار دی او ځان له چې څومره ناوزګاره وي ښایسته ښکارېږي ځان له چې څومره ناوزګاره وي ښایسته ښکارېږي سړی د نورو خدمتونو ته وزګار په کار دی ځان له چې څومره ناوزګاره وي ښایسته ښکارېږي سړی د نورو خدمتونو ته وزګار په کار دی اجره جمعه ته بادول غواړي د مینې په زور اجره جمعه ته بادول غواړي د مینې په زور عزت او قدر احترام د مور او پلار په کار دی اجره جمعه ته بادول غواړي د مینې په زور عزت او قدر احترام د مور او پلار په کار دی او خوږه شپېلۍ
سوي ټپې د غره په سر پکار دي خوږه شپېلې سوي ټپې د غره په سر پکار دي راتمبېدونکې شانواز د یک هزار پکار دی خوږه شپېلې سوي ټپې د غره په سر پکار دي راتمبېدونکې شانواز د یک هزار پکار دی او داسې ماحول چې هر سړی پکې نیکنام دی رشي داسې ماحول چې هر سړی پکې نیکنام دی رشي په دې ساده دور کې داسې یو هوښیار په زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي اوبه دي بس اوبه دي او اوبه کاڼي دي زما سینه کې یو زړه د الله زړه راکړی زما سینه کې یو زړه د الله زړه راکړی ستا د سینې په زړه اشنا جوړې پراته کاڼي دي واه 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 مننه ته پرې شوې تېره که د پیس که د څادر پې راخکله تشوي ته شوې پرې تېره که د پیس که د څادر پې راخکله زما د کلي غر کې ټول اوبه کاڼي دي مننه دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی دارې پرتې دي د کعبې د دیوال سره کاڼي دي او زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کېدي زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کېدي ستا په دنیا کې د انسان جامه کې شنه کاڼي دي او دا چې لمن کې دي ټول کړي دي ګزار به کوي دا چې لمن کې دي ټول کړي دي ګزار به کوي ما به پرېولې ستا په لاس کې اشنا غله کاڼي دي او دا یې ثبوت د وحدانیت دی معجزه وګوره دا یې ثبوت د وحدانیت دی معجزه وګوره غرونه سجدې کوي جګ شوي په لمانځه کاڼي دي او دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده د دې وطن د شازلمو په وینو سره کاڼي دي مننه دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده د دې وطن د شازلمو په وینو سره کاڼي دي او دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وینو دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وینو چې شاوخوا ترې نه پراته خواره واره کاڼي دي او ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم درنې خبرې دي چې سم لکه د غره کاڼي دي او د نورو خاور ایرې زر چې څه قیمت خو وکړي د نورو خاور ایرې زر چې څه قیمت خو وکړي زمونږ په برخه رسېدلې څه سپېره کاڼي دي او بریا له سر ور باندې کېده خوب بخپله درشي بریا له سر ور باندې کېده خوب بخپله درشي چې مجبوري شي نو دا کاڼي هم پاسته کاڼي دي ډېر خلک په ښکلا او په رنګونو پورې خاندي ډېر خلک په ښکلا او په رنګونو پورې خاندي خو داسې خلک شته چې په ګلونو پورې خاندي ډېر خلک په ښکلا او په رنګونو پورې خاندي خو داسې خلک شته چې په ګلونو پورې خاندي او راماته شي د سرو ګلونو لخته په شا واوړي راماته شي د سرو ګلونو لخته په شا واوړي د بڼ په دنګو سرو چنارونو پورې خاندي ډېره مننه جي راماته شي د سرو ګلونو لخته په شا واوړي صابر صاحب او د بڼ په دنګو سرو چنارونو پورې خاندي غانټول ګل نرګس ریدي لالا ترې نه شرمېږي غانټول ګل نرګس ریدي لالا ترې نه شرمېږي شوخي مې د جانان په موسمونو پورې خاندي مننه جي غانټول ګل نرګس ریدي لالا ترې نه شرمېږي او شوخي مې د جانان په موسمونو پورې خاندي او نن څه په سادګۍ واده سبا د راتلو کی ډاکټر صاحب نن څه په سادګۍ واده سبا د راتلو کی او سبا له بیا په خپلو قسمونو پورې خاندي ډېره مننه جي ډېره مننه نن مننه صاحب ډېره مننه صاحب په د خپلو لیچو ګوري ته ګوره په وریځو او په غرونو پورې خاندي او رڼا کوي پړقېږي لکه ستوري د اسمان دي رڼا کوي پړقېږي لکه ستوري د اسمان دي او د بڼ اور ورکي په خالونو پورې خاندي مننه جي رڼا کوي پړقېږي لکه ستوري د اسمان دی او د بڼ ورورکي په خالونو پورې خاندي هاشمي صاحب اخري شعر طایره رنگینی او ترنم پکې پیدا کا طایره رنگینی او ترنم پکې پیدا کا شاعر د لیلا دی په شعرونو پورې خاندي د دوو مینو زړونو د یادګار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي د دوو مینو زړونو د یادګار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي
اکثر پی د نیمګړي ارمان تند ماتوما اکثر پی د نیمګړي ارمان تند ماتوما د کور په صندوقي کې مې د یار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي د دوو مینو زړونو د یادګار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي لا تممو د امن لکاروانه قتی ندا لا تممو د امن لکاروانه قتی ندا په مخ کمو د ستړي انتظار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي د دوو مینو زړونو د یادګار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي شاعر یم فنکار یم د ژبې ترجمان یم شاعر یم فنکار یم د ژبې ترجمان یم بیکار یم خو ما سره د کار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي د دور جابرانو پی ورونه ورولي د دور جابرانو پی ورونه ورولي د دې وطن په هر کلی او خار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي هر څوکۍ زخمونه هم ورغلي دي فضله هر څوکۍ زخمونه هم ورغلي دي فضله په زړه مې د رقیب د هر ګزار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی دي د دوو مینو زړونو د یادګار نخې پرتی دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نخې پرتی د مینې پټ پټونه وي تیاره وي او رڼا شي د مینې پټ پټونه وي تیاره وي او رڼا شي د هغه شپې نظر چې په خبرو کې سبا شي د مینې پټ پټونه وي تیاره وي او رڼا شي د هغه شپې نظر چې په خبرو کې سبا شي او زما د هغه ښکلي په وعدو باندې یقین دی زما د هغه ښکلي په وعدو باندې یقین دی که دغسې رانغې په خوبونو کې به راشي زما د هغه ښکلي په وعدو باندې یقین دی که دغسې رانغې په خوبونو کې به راشي او دا هم چرته کیدی شي چې فطرت د چا بدل شي دا هم چرته کیدی شي چې فطرت د چا بدل شي دا هم چرته کیدی شي چې غلیم د چا خیر خوا شي دا هم چرته کیدی شي چې فطرت د چا بدل شي دا هم چرته کیدی شي چې غلیم د چا خیر خوا شي او یو شعر دی چې یارانو دا رشته د جبر نه ونو د سوا یارانو دا رشته د جبر نه ونو د سوا چې دیو د کوه قاف شي او خاپیری د پختونخوا شي یارانو دا رشته د جبر نه ونو د سوا چې دیو د کوه قاف شي خاپیری د پختونخوا شي او زه ته په ځان لار کا زوایه کنه تبع عین په دغه وخت کې سکے امیر صاحب زوایه کنه تبع عین په دغه وخت کې سکے چې ستاله ونه تا ته په جړه کې بخندا شي زوایه کنه تبع عین په دغه وخت کې سکے چې ستاله ونه تا ته په جړه کې بخندا شي او ډیر خون کوي پزان پورې د خپل خنداګانی ډیر خون کوي په ځان پورې د خپل خنداګانې ډیر خون کوي چې خپل په خبرو کې خطا شي ډیر خون کوي په ځان پورې د خپل خنداګانې ډیر خون کوي چې خپل په خبرو کې خطا شي او مین دی په یو حال کې دیدنونه قضا نه کی مین دی په یو حال کې دیدنونه قضا نه کی منځونه خو منځونه دي منځونه به ادا شي دا د ټپې تاثر دی چې مین دی په یو حال کې دیدنونه قضا نه کی
منځونه خو منځونه دي منځونه به ادا شي او دا خاوره د زرخیزه شي سپرلی دې پې زرغون شي دا خاوره دې زرخیزه شي سپرلی دې پې زرغون شي چې وخت د ګلو راشي نو ګلونه دې ټول ستا شي دا خاوره دې زرخیزه شي سپرلی دې پې زرغون شي چې وخت د ګلو راشي نو ګلونه دې ټول ستا شي او دا دشتې به شاکره دومره هم بې پښتو نه وي دا دشتې به شاکره دومره هم بې پښتو نه وي یو ګل به پکې چېرته د یار څڼو له پیدا شي دا دشتې به شاکره دومره هم بې پښتو نه وي یو ګل به پکې چېرته د یار څڼو له پیدا شي ستا په تیره تیره بڼو تا ته غزل لیکمه ستا په تیره تیره بڼو تا ته غزل لیکمه قلم مې سوځي په لمبو تا ته غزل لیکمه دا ستا ښایست دی د دنیا ګوته په خوله دې ښکلي دا ستا ښایست د دنیا ګوته په خوله دې ښکلي ستا نه لوګې په سپېلنو تا ته غزل لیکمه او ګلاب ګلاب وږمه وږمه خوشبو جانانا ګلاب وږمه خوشبو جانانا پس پر لخیزه اننګو تا ته غزل لیکمه ستا د سکڼي اوربل په تور مې دی لمن توره شي ستا د سکڼي اوربل په تور مې دی لمن توره شي ځکه خو تل په تورو شپو تا ته غزل لیکمه ستا د سکڼي اوربل په تور مې دی لمن توره شي ستا د سکڼي اوربل په تور مې دی لمن توره شي ځکه خو تل په تورو شپو تا ته غزل لیکمه او دا بل شعر دی امیر صاحبو وای شم دی قربان د پښتنو سترګو د شوخ نظره شم دی قربان د پښتنو سترګو د شوخ نظره ساده پښتون یم په پښتو تا ته غزل لیکمه صابر صاحب دا بل شعر دی وای د ملکنډ سره وکړه 1000 شپونکیه د ملکنډ سره وکړه 1000 شپونکیه زبد دیرنا پټپو تا ته غزل لیکمه د ملکنډ سره وکړه 1000 شپونکیه د ملکنډ سره وکړه 1000 شپونکیه زبد دیرنا پټپو تا ته غزل لیکمه او اخرانه مقطع د اجازي صاحب چې پتار د زلفو کې زخمی ورلپیه مستوري پتار د زلفو کې زخمی ورلپیه مستوري نن د سپوږمۍ په پلوشو تا ته غزل لیکمه پلا خماریم ته د خپل شراب په اور پسې کا پیدایشي رنیم دا درن خطاب په اور پسې کا او په تشدد جنت تنظم مولا جان توایا په تشدد جنت تنظم مولا جان توایا زګوننګار خیمه زما ثواب پور پسې کا او خدای خبر دا سبق زما بچی ته څوک ورکوي خدای خبر دا سبق زما بچی ته څوک ورکوي چې ټوپک واخله د پښتو کتاب پور پسې کا بیا خدای خبر دا سبق زما بچی ته څوک ورکوي چې ټوپک واخله د پښتو کتاب پور پسې کا او چې درخانه ترنا رکیب پسر ډولې کې یوړه چې درخانه ترنا رکیب پسر ډولې کې یوړه اوس د مخان توای خپل رباب پور پسې کا وی چې د مشال او د نقیب په جنازه خور نشو بلا پراشه د غسر ګلاب پور پسې کا او تک پښتون یې دغه یو کار د پښتو خو کا تک پښتون یې دغه یو کار د پښتو خو کا د پردې جبه دا پردې نصاب پور پسې کا بیا وای وی تک پښتون یې وی تک پښتون یې دغه یو کار د پښتو خو کا د پردې جبه دا پردې نصاب پور پسې کا او چې ستا په مخ نسوځي دا په یو اور نسوځي چې ستا په مخ نسوځي دا په یو اور نسوځي ازمیخت خو کا دغه تور نقاب پور پسې کا بیا چې ستا په مخ نسوځي دا په یو اور نسوځي ازمیخت خو کا دغه تور نقاب پور پسې کا او چې ستا په مخ نسوځي دا په یو اور نسوځي ازمیخت خو کا دغه تور نقاب پور پسې کا او تار نه سوال کو
چې تا هم مینه کړي کنه وی تا رانه سوال وکړو چې تا هم مینه کړي کنه جواب یې او دی خو بس دا جواب پور پسې کا وی تا رانه سوال وکړو چې تا هم مینه کړي کنه جواب یې او دی خو بس دا جواب پور پسې کا او زه د جانان ذکر کوم خو بې حسابه کوم زه د جانان ذکر کوم خو بې حسابه کوم که په تسبو حساب وي دا حساب پور پسې کا زه د جانان ذکر کوم بے حساب کوم که په تسبو حساب وي دا حساب پور پسې کا او مقصد چې ننګیاله چرته پکې هم د خندا ذکر نشته ننګیاله چرته پکې هم د خندا ذکر نشته د خپل قسمت د کتاب هر یو باب پور پسې کا لیونو د ژوند سالارې ملکنډه د ورکو لیونو د ژوند سالارې ملکنډه ته ګلې ته ګلرنګې ته ګلنارې ملکنډه او د سرو سترګو زلمو ته چې د ګورم زړه کې وایم د سرو سترګو زلمو ته چې د ګورم زړه کې وایم بېغمه به وده شم ته بیدارې ملکنډه د سرو سترګو زلمو ته چې د ګورم زړه کې وایم بېغمه به وده شم ته بیدارې ملکنډه ستا لاس خو ورته رسي سپوږمۍ راوړه خپل جبین ته ستا لاس خو ورته رسي سپوږمۍ راوړه خپل جبین ته د ستورو د مالت د کوڅې یارې ملکنډه او تیر شوی ستا په خپو کې د چرچل په ټیټو سترګو تیر شوی ستا په خپو کې د چرچل په ټیټو سترګو تاریخ کې د ګټلي جنگ کردار ملکنډه او چې ستړی ستا په سر چې ستړی ستا په سر دمې ته کېناستم نو وایم چې ستړی ستا په سر دمې ته کېناستم نو وایم زیار تا کې لوبېدلې که ته زیارې ملکنډه چې ستړی ستا په سر دمې ته کېناستم نو وایم زیار تا کې لوبېدلې که ته زیارې ملکنډه که زوړ شو خو ستا بوج د خپل سر نه ښکته نه کړو سایل صاحب خو نشته هغه سایل صاحب خدای وي چې راضي به که زوړ شو خو ستا بوج د خپل سر نه ښکته نه کړو تر اوسه د سایل د سر دستارې ملکنډه او چې ستا د غرونو باد زمونږ د کلي غر ته راشي چې ستا د غرونو باد زمونږ د کلي غر ته راشي زه پوه شم چې بیا خمار خمارې ملکنډه او بېلارې جنت نشته د جنت یو خپله لار ده بېلارې جنت نشته د جنت یو خپله لار ده دا ځکه خو د سوات د جنت لارې ملکنډه او پنجاب کې مننه جی وایي بېلارې جنت نشته د جنت یو خپله لار ده دا ځکه خو د سوات د جنت لارې ملکنډه او پنجاب کې ستا بچو ته خلک وایي دهشتګرد دي پنجاب کې ستا بچو ته خلک وایي دهشتګرد دي رامات شکنه کوم وخت ایسارې ملکنډه پنجاب کې مننه جی پنجاب کې ستا بچو ته خلک وایي دهشتګرد دي رامات شکنه کوم وخت ایسارې ملکنډه او ډېر اوږي خدای ماړه کړل ستا په خاورو ستا په کاڼو ډېر اوږي خدای ماړه کړل ستا په خاورو ستا په کاڼو د ډېرو لیونو پروردګارې ملکنډه او ډېر اوږي خدای ماړه کړل ستا په خاورو ستا په کاڼو د ډېرو لیونو پروردګارې ملکنډه او ته ولې د پښتونې ستا بچې ولې پښتون دی ته ولې د پښتونې ستا بچې ولې پښتون دی بس یو په دې خبره ګناهګارې ملکنډه او ته ولې د پښتون ستا بچې ولې پښتون دی بس یو په دې خبره ګناهګارې ملکنډه او ساخلي ستا په باد ډېر پنجابیان اټک نه پوري ساخلي ستا په باد ډېر پنجابیان اټک نه پوري پنجاب کې خو پوره حقدار ملکنډه او ستا لار لکه خامار د هر اغیار په لار کې پروتي ستا لار لکه خامار د هر اغیار په لار کې پروتي کابل نه تر ټکه څوکیدار ملکنډه او کافری چې خپل سر د غدارانو ته ټیټ نه کړو کافری
چې خپل سر دی غدارانو ته ټیټ نه کړو بیخي د باچا خان غونې غدار ملکان کافری چې خپل سر دی غدارانو ته ټیټ نه کړو بیخي د باچا خان غوندې غدار ملکنډه او منظر ته به خدایان شي ستا د ارتې سینې کاڼي منظر ته به خدایان شي ستا د ارتې سینې کاڼي زما د صادقۍ د زړه اعتبار ملکنډه څه په ورکو لارو تګ دی څه د ورکو سره یون دی څه په ورکو لارو تګ دی څه د ورکو سره یون دی مزل لا د زړه خوراک دی منزل لا د زړه چاودون دی څه په ورکو لارو تګ دی څه د ورکو سره یون دی مزل لا د زړه خوراک دی منزل لا د زړه چاودون دی او اوس په هر ځای کې زړه ستړي اوس هر ځای شاباس ګړه ده اوس په هر ځای کې زړه ستړي اوس هر ځای شاباس ګړه ده دلته کوم سړی دمه دی دلته کوم یو په سکون دی او حسن ورک مینه بدنامه تشې خولې تشې خبرې حسن ورک مینه بدنامه تشې خولې تشې خبرې تش په نوم باندې لیلا ده تش د پیو مجنون دی حسن ورک مینه بدنامه تشې خولې تشې خبرې تش په نوم باندې لیلا ده تش د پیو مجنون دی او ای زما د قام سرخیله ای زما د قام سرخیله کاش که زړه کې د غلا نه وې سرخیله کاش که زړه کې د غلا نه وې ستا محفل خو مدرسه ده ستا حجره خو پوهنتون دی ای زما د قام سرخیله کاش که زړه کې د غلا نه وې ستا محفل خو مدرسه ده ستا حجره خو پوهنتون دی او زه د هر یو جنگ وسله یم زه د هر جنگ فیصله یم زه د هر یو جنگ وسله یم زه د هر جنگ فیصله یم دا د کوم منصف انصاف دی دا د کوم مذهب قانون دی زه د هر یو جنگ وسله یم زه د هر جنگ فیصله یم دا د کوم منصف انصاف دی دا د کوم مذهب قانون دی او ته خو ته یې که نه ګرانه ته ویلی چې ته وایه ته خو ته یې که نه ګرانه ته ویلی چې ته وایه ستا د څه سره نسبت دی ستا د څه سره سمون دی ته خو ته یې که نه ګرانه ته ویلی شي ته وایه ستا د څه سره نسبت دی ستا د څه سره سمون دی او اخري شعر دی چې د نړۍ خلکو عجمه په کردار کې جدت راوړو د نړۍ خلکو عجمه په کردار کې جدت راوړو مونږ خبرو کې جدید شو کردار هغه لره غون دی د نړۍ خلکو عجمه د نړۍ خلکو عجمه په کردار کې جدت راوړو مونږ خبرو کې جدید شو کردار هغه لره غون دی زمون فکرونو کې موجود تضادات داسې وای جانانه ګوره که یو ځای شو حالات داسې وای زمون فکرونو کې موجود تضادات داسې وای جانانه ګوره که یو ځای شو حالات داسې وای او د مینانو د مسلک مولا اعلان کړی دی د مینانو د مسلک مولا اعلان کړی دی مینه ګناه نه ده زما معلومات داسې وایي دا نوی دور د ټوپک نه د قلم دور دی دا نوی دور د ټوپک نه د قلم دور دی د نوي دور د ساینسي ایجادات داسې وایي دا نوی دور د ټوپک نه د قلم دور دی د نوي دور د ساینسي ایجادات داسې وایي او په لوپټه پیغلې دې نه مخکې وړاندې یو بل شعر دی چې د ملکن په سردرو کې ډېر پوهان اوسېږي د ملکن په سردرو کې ډېر پوهان اوسېږي د سواد د سیمې د پریس ټول اخبارات داسې وایي د ملکن په سردرو کې ډېر پوهان اوسېږي د سواد د سیمې د پریس ټول اخبارات داسې وایي او مقطع ده چې په لوپټه پیغلې سادر باندې زلمي ښکلي وي په لوپټه پیغلې سادر باندې زلمي ښکلي وي نقیبه ښکلي پښتانه روایات داسې وایي خپیمانه پراتلو بستا ګلاب کړم اسپرلیا دا اوښ کې به د سرو وینو سیلاب کړم اسپرلیا اندنه وایي یو څو مین به نور ستا د وږمو په اور لمبه کړم یو څو مین به نور ستا د وږمو په اور لمبه کړم یو څو زړونه به نور درته خراب کړم اسپرلیا مننه وایي که اوس دې پروا نه لري خو دومره یقین وکړه که اوس دې پروا نه لري خو دومره یقین وکړه محراب کې به زاید درته بهتاب کړم اسپرلیا مننه وایي ما داسې تنګ نظرو کې د ژوند شپې سبا کړې ما داسې تنګ نظرو کې د ژوند شپې سبا کړې رنګینه زندگی به د عذاب کړم اسپرلیا د عمر اشنائی ہو
د عمر اشنائی څوک په یو وار نه ختموي د عمر اشنائی څوک په یو وار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي د عمر اشنائی هو دا څنګه دې په نیمه لار کې پرېښودم یوازې دا څنګه دې په نیمه لار کې پرېښودم یوازې دا څنګه دې په نیمه لار کې پرېښودم یوازې پختون خو په هیڅ حال کې هم اعتبار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي نتا آباد لیدې شي او نماز کا خویارا نتا آباد لیدې شي او نماز کا خویارا نتا آباد لیدې شي او نماز کا خویارا زمونږ اختلاف مشر د خار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی قاضي په دې سبب رواج د دار نه ختموي ګیلې هواروي خلک روزګار نه ختموي دا شعر بیا ووایه لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی لاویرای پزړه کې د منصور د بچو شته دی قاضي په دې سبب رواج د دار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه خبر ختموي قایلا بې وسیده قدرانه وړم د ښکلو قایلا بې وسیده قدرانه وړم د ښکلو الله دې په خپل زړه د چا اختیار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي قایلا بې وسیده قدرانه وړم د ښکلو قایلا بې وسیده قدرانه وړم د ښکلو الله دې په خپل زړه د چا اختیار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي د عمر اشنائی څوک په یو وار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت دررسي د تحصیلي درګۍ یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصي انتظام
حاضر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام هیډے پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی